نیت می د خار کړه و خبر د خار راغې چې د ماکه وشول او ډېر درنه وشول څه بوډاګان شهیدان څه ځوانان شهیدان څه ماشومان شهیدان څه بوډاګان شهیدان څه ځوانان شهیدان څه ماشومان شهیدان سترګې مې ډکې شولې په سوچ کې کېناستې سترګې مې ډکې شولې او په سوچ کې کېناستم اوس خو به ډېرې جنازې راوړي د چا لاسونه د چا پې راوړي د چا بې سره وطنې راوړي دا ظلم چا کړی و ډېر یتیمان پاتې شو یو لاسونه نشته ډېر ماشومان پاتې شو په خوله خندا ختمه شوه زړه کې ارمان پاتې شو الله قرآن کې وایي چې یو انسان دې مړ کړو ټول انسانیت دې مړ کړو الله قرآن کې وایي چې یو انسان دې مړ کړو ټول انسانیت دې مړ کړو خار کې دې بم والو ټول ولایت دې مړ کړو